سرمشاهی گران کتون کو پاکستان سپر لیگ وم ایڈیشن کی نن دویم مرحلہ شروع کی په لاہور کې او نن به میچ د ملتان سلطان او د پشاور زلمی ترمنځ لوبېږي. کومنګ په پوینټس ټیبل باندې خبر وکړو نو ملتان سلطان په ټاپ دی، پنځه میچونه لوبولې دي او پنځه وانه ګټلې دي. دا شان کې اسلام آباد یونایټډ ته موږ وګورو، پنځه میچونه لوبولې دي او درې ګټلې دي. لاهور قلندرز پنځه میچونه لوبولې دي، درې ګټلې دي. کوټه ګلډیټرز پنځه میچونه لوبولې دي او دوی ګټلې دي. زلمو پنځه میچونه لوبولې، دوی ګټلې دي. او دغه شان ته کرچی کینګز پنځه میچونه لوبولې دي، یو هم نه ګټلې. نننی میچ د ملتان سلطان کووم بیلی د هغه چې کوم پوزیشن دی په هغه باندې اثر نه غورځېږي، څه فرق نه کوي، خو د زلمو لپاره دا ډېر زیات اهم دی، ځکه چې هغو دوه میچونه ګټلي دي. نو کوشش په دای چې زلمي دا میچ خامخا په خپل نوم کړي، او ملتان خو که وګټي او که وبیلي نو عام، ځکه چې ټولې ګټلې دي، پنځه میچونه لوبولې دي، پنځه یې ګټلې دي. خو موږ اوورال خبره وکړو نو د زلمو او د ملتان سلطان ترمنځ لس میچونه شوي دي، اووه ملتان سلطان ګټلې دي او درې د پشاور زلمي ګټلې دي. خو که بیا اخیره نیب کم پنځه میچونه لوبېدلې دي، نو هغه کې څلور ملتان سلطان ګټلې دي او یو دا پشاور زلمي ګټلې دي. که موږ د ملتان سلطان په ټاپ بیټسمینانو باندې خبره وکړو، شان مسعود چا چې پنځه میچونه لوبولې دي 275 رنزونه کړي دي. دغه شان ته محمد رضوان دی، پنځه میچونه لوبولې دي او 215 رنزونه یې کړي دي. ډیوډ ډیور سره چا چې پنځه میچونه لوبولې دي او 163 رنزونه یې کړي دي. دغه شان ته صاحب مقصود ډیور سره هغه پنځه میچونه لوبولې دي، 109 رنزونه یې کړي دي. رسو دیو سره چا چې څلور میچونه لوبولې دي او 95 رنزونه یې کړي دي. خوش دل شاه څلور میچونه لوبولې دي، 55 رنزونه یې کړي دي. که موږ یې په ټاپ بیټسمینانو باندې خبره وکړو چې چا ښې ویکټې ترلاسه کړې دي، ډېرې ویکټې، عمران طاهر لس ویکټې ترلاسه کړې دي. دغه شان ته خوش دل شاه 9 ویکټې ترلاسه کړې دي او ډیوډ ویلی هغه 8 ویکټې ترلاسه کړې دي. که پشاور زلمو په ټاپ بیټسمینانو باندې موږ خبره وکړو نو شعیب ملک دی ورسره چا چې پنځه میچونه لوبولې دي او 143 رنزونه یې کړي دي. دغه شان حیدر علي دی چا چې پنځه میچونه کړي دي او 103 رنزونه یې کړي دي. دغه شان تو سره کاټینګ دی، هغه پنځه میچونه لوبولې دي، 112 رنزونه یې کړي دي. ردرپورټ دی ورسره پنځه میچونه لوبولې دي او 112 رنزونه دهم کړي دي. کومنګا د حضرت الله زازی خبره وکړو نو هغه څلور اتیا رنزونه کړي دي. خو که د زلمو په ټاپ بالرانو باندې موږ خبره وکړو نو هغو سره عثمان قادر چا چې پنځه میچونه لوبولې دي، 15 ویکټې ترلاسه کړي دي. دغه شان محمد عمر دی ورسره چا چې دوه میچونه لوبولې دي، 3 ویکټې ترلاسه کړي دي. او سلمان ارشاد دی ورسره چا چې درې میچونه لوبولې دي، 3 ویکټې ترلاسه کړي دي. نو نن اولنی میچ په لاهور کې لوبېږي د ملتان سلطان او د پشاور زلمي ترمنځ. خو دا میچ د زلمو لپاره ډېر زیات اهم دی، او بل لاره چې زلمي به په پریشر کې آلرډي راځي، ځکه چې ملتان سلطان هغو پنځه میچونه لوبولې دي، پنځه وانه یې ګټلې دي، آلرډي هغوی په ګټه کې دي، څه پریشر به په هغو باندې نه وي. نو زلمي به د پریشر هم ښکار کیږي، خو دا میچ د زلمو لپاره ډېر زیات اهم دی. کوشش به کوي چې دغه میچ موږ خامخا وګټو. نو ګورو چې څه کیږي. لاهور هم دی اولنی میچ دی د دې دواړو، خو دواړو سره ښه بیټسمینان شته، ښه بالرانو سره شته. کوم چې ما وویل چا چې په تیرو میچونو کې دغه ویکټې ترلاسه کړي دي، د عمر رنزونه یې کړي دي، خو په پوینټس ټیبل باندې ملتان سلطان دا په ټاپ باندې دی. تاسو هم راته ووایئ په کمنټس کې چې ملتان سلطان سپورټ کوئ که نه پشاور زلمی سپورټ کوئ. ډېر مننه.